الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو آئی ایم ایس لرنرز د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول د فرسٹ کلاس اسٹوڈنٹانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق مونږه اردو بک کې تقریبا 9 سبقونه ویلو. راځو نن به سبق نمبر 10 دا به تاسو له درکو. راځي چې سٹارټ واخلو. سبق نمبر 10 د نثر پورشن دی او لسم نمبر سبق دا به سٹارټ کوو. ها پیج نمبر 127 او سبق نمبر 10 دا غي نوم دی آج کیا پکائے. آج کیا پکائے مین چې نن با څه پخوو. صحیح ده، لکه نن ورځ با کومه سبزی پخوو، څه به پخوو. ټیک شو. نو په دې سبق کې به د خوراک باره کې خبره کوو. ټیک شو چې نن به څه پخوو. په دې کې درې کریکټرز دي، یو امی جان دا او یو د هغې لور ده او یو یې زوی دی. دا درې کریکټر دي په دې سبق کې. ټیک ده. نو د دوی چې کوم کور کې اوسیږي او د دوی چې کوم اتفاق دی هغه ټولې خبرې به دې کې د ماشومانو چې کوم تربیت شوی دی هغه ټول سیزونه به دې سبق کې مونږ له راکړي دي. لومبی راځي سوچے اور بتائے آپ کو کون سی سبزی پسند ہے اور کیوں. ستاسو کومه سبزی خوښه ده او ولې. د دې جواب تاسو دوی له ورکولی شئ. کو فار ایگزامپل ستاسو بینډۍ خوښې دي نو تاسو ورته ویلی شئ او ولې م خوښه ده ریزن به هم ورسره پیش کوئ. ټیک ده. دې نه علاوه ستاسو ساګ خوښ دی نو تاسو ورته ویلی شئ، ریزن به ورسره پیش کوئ. بل راځي آپ کو کون سا پل پسند ہے اور کیوں. ستاسو بیا کوم فروټ خوښ دی او ولې. صحیح ده. په سبزیانو کې هم څه خوښ دي او بیا کوېسچن کوي چې ستاسو په فروټو کې څه خوښ دي نو هغه م ورته ریزن پیش کولی شئ. فار ایگزامپل تاسو ام خوښ دی نو ولې م خوښ دی. ٹھیک دا کہ آپ جانتے ہیں آیت تو پتشتا ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کدو بہت شوق سے کھاتے تھے. زمون خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم کدو به ډیر په شوق سره خوړلو. صحیح ده کنه، کدو ډیر زیات خوخو هغه به ډیر په شوق سره خوړلو. صحیح بخاری. راځو نیکسٹ پیج تا پیج نمبر 128. آج کیا پکائے سبق نوم دی. لومبی راځي تلفظ کې د دې تلفظ زده کول دي. امی، عارف، ٹماٹر، سبزی، نعمتیں، صحت، مختلف، گوشت، مفید. دا د دې تلفظ شو. راځو سبق سٹارٹ کو. ګورا سبزی والے نے آواز لگائی آلو، پیاز، ٹماٹر، گوبھی، پالک لے لو. صحیح ده. لکه کوڅه کې سبزی والا راله आवाज یې ولګول، आवाज یې وکړو آلو، پیاز، ٹماٹر، گوبھی او پالک یو صحیح واخلئ. صحیح نه، سبزی والا راغلی. عارف نے کہا امی جان گلی میں سبزی والا آیا ہے. عارف څوک دی؟ عارف دا د دې زوی دی او د دې سنوم دی، د دې نوم دی زارا ده، دا د دې لور ده. صحیح ده کنه. نو عارف ویلی خپل مور ته چې مورې په کوڅه کې سبزی والا راغلی دی، اس سے پالک لے لے او هغوی نه پالک را واخلئ. صحیح ده، پالک ته واخلئ. آج ہم پالک پکائے گے او موږ به نن څه پخوو، نن به پالک و ساگ پخوو. زارا بولی نہیں مجھے سبزی پسند نہیں. په دې زارا ویلی، زارا د عارف خور دا هغه ویلی چې نه زما سبزی نه د خوښه. آج هم دال پکایږي، نن به مونږه دال پخوو. ټیک ده کنه. لکه سبزی والا راله نو عارف ویلی چې مورې سبزی والا راغلی دی هغه نه پالک راواله، نن به مونږ پالک ساگ پخو. په دې کې زارا ویلی چې نه زما سبزی نه د خوښه، مونږ به نن دال پخوو. عارف نے کہا مجھے دال اچھی نہیں لگتی. عارف ویلی زما دال نه دی خوښ، هم سبزی ہی پکایږي، مونږ به سبزی پخوو نن. صحیح ده کنه، مونږ به خامخا نن به سبزی پخوو. ٹھیک شو. نو گورا امی جان نے سمجھایا بچو دال اور سبزی دونوں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں. امی جان اغوی ته ویل هغه پوی کړل چې بچو دا دال او سبزی دا دواړه د الله تعالی نعمتونه دي. یہ ہماری صحت کے لیے ضروری ہے او دا زمونږ د صحت دپاره ډیر ضروری دی. صحت مند رہنے کے لیے ہمیں مختلف غذائیوں کی ضرورت ہوتی ہے. صحت مند صحیح ده زندگی تورولو دپاره مونږ له د مختلف خوراکونو ضرورت وي، غذایی خوراکونه یادوي. صحیح ده کنه. اس لیے ہم کبھی دال پکاتے ہیں تو کبھی سبزی اور کبھی گوشت. دې د وجې مونږ کله کله دال پخو، کله سبزی پخو او کله غوښه. یہ سب مفید غذائیں ہے او دا ټول مفید فائدہ مند خوراک تے. بیا راځي یہ سن کر عارف نے کہا امی جان آپ جو کچھ پکائے گی ہم شوق سے کھائیں گے. چې کله دا خبرې واورېدې عارف ویلي چې مورې تاسو چې سم پخوئ صحیح نه نو هغه به مونږ په شوق سره خورو. صحیح ده. زارا بولی امی جان بے شک آج آپ سبزی خرید لے. بیا زارا ویلی امی جان چې تاسو بے شک نن څه واخلئ، سبزی واخلئ. لکه دا علامت دا سمبل د چا دی؟ دا د ګډ سټوډنټس دی، د خسته ماشومانو دی، دا د
اخلاقی بچو دی صحیح ده کنه لکه خپل بچی داسې تربیت ورکول پکار دي چې هغه کې خپل اخلاق وي چې هغه ته مشر خبرو کې خپل والدین ورته خبرو کې چې هغه ډایرک اومني ډیر بس بل خبره پکې نه وي دویمه صحیح ده لکه دلته ګوره دوی داسې خبره کوله چې نه دا په خول پکار دي ورته دا په خول پکار دي نو ډایرک چې د امور ته خبر وکړه چې نه مونږ دا دوانه د الله تعالی نعمتونه دي دا په خو او دا زموږ صحت لپاره مفید دي صحیح ده نو بده کې ګوره عارف ویل چې بس تاسو څه پخوي هغه مونږ شوق سره خورو د شان زارم ویلي دا سره چې تاسو بهشک څه پخوي نن سبزي پخه کوي ټیک ده کنه نو دا د دې د اخلاق یو ښه مظاهره ده چې تاسو اخلاق خپل خسته ساتي ګوره مور او پلار تاسو ته خبرو کی نو بس هغه ډایرک منی هغه کې تاسو خیر وي ټیک شو کنه امی جان مسکرائے انہوں نے پالک خریدی مزیدار سالن بنایا امی جان بخندا شو به خندل مسکرائے وکړو خندای وکړه داسې مسکای وکړه او هغه پالک ساگ واغستو مزیدار سالن به جوړ کو پوخ کړو بچوں نے شوق سے کھانا کھا کر اللہ تعالی کا شکر ادا کیا او ماشومان په شوق سره روټي خوړله چې کله روټي خوړله الله تعالی شکر بیا ادا کړو ٹھیک شو کنه بیا راځي ګوره ټهره اور بتای عارف کیا کانا چاہتا تھا سیدا وی لګودره کې بیا مونږ ته وای عارف څه خلل غختل نو عارف غختل چې سبزی دی پخه کوي صحیح ده کنه ګوره سبزی والا راغلو عارف سبزی خو هغه څه وختل هغه چې زه پالک ساگ نن هغه وخورم ټیک شو ټهره اور بتائے زارا نے کیا خریدنے کو کہا بیا زارا اغستلو ویل چې سو اخلا صحیح ده زارا بیا سو ویل چې سره واخلا لکه سبزی والا نه سو اخلا نو زارا بیا ویل چې بهشک آپ سبزی خرید لے تاسو بهشکه سبزی را واخلی صحیح ده د مور خبره ومنله او ډایرک دا خبره وکړه हम ने सीखा مونږ څه زده کړل हमें सब्जी दाल और गोश्त یعنی هر چیز کانی چاہیے مونږ به دې سبق کې دا زده کړل چې مونږه سبزی دال غوخه هر چیز خورل پکار دي ځکه دا زموږ صحت لپاره مفید دي فائدہ مند دي ٹھیک ده کنه د هر یو چیز خپل ځای دی ښه لکه یوازې نه چې ته ټول عمر بس دغه یو چیز بخوري یا به سبزی خوري یا به غوښه خوري نه سبزی هم خوړل پکار دي دال هم خوړل پکار دي غوښه هم خوړل پکار دي صحیح ده دې نه علاوه فروټس نور هر یو چیز دي سره خوړل پکار دي ځکه چې د هر یو چیز زموږ جسم ته ضرورت وي نو هغه ضرورت به پوره کوو کلګ وي او کوډیر وي خو هغه چیز به خوړل پکار وي ټیک ده پکچر کې وګوره دا پکچر را کړی دی دا د زارا مور دا شان د عارف مور دا زارا دا او دا عارف دی هغه منظر دلته را کړی دی چې لګیا دی صحیح ده یو خپل کور کې دا دوی ولال دي او خبرې کوي ټیک شو راځو ورپسې نیکسٹ پیج ته پیج نمبر 129 دا ورپسې نیکسٹ راځي دغه سبق ختم شو 10 نمبر مشق راځي ایکسرسائز ترازو نئے الفاظ لومبے نمبر راځي دی ہوئے الفاظ کے معنی سمجھے الفاظ راکړي دی وې د دې معنی باندې ځان پوي کوي الفاظ معنی مفید څه ته فائدہ مند جس سے کوئی مقصد یا ضرورت پوری ہو فائدہ مند صحیح ده مفید وي فائدہ مند ته چې دینا زموږ څه مقصد یا ضرورت پوره کیږي هغه ته مفید وي بل سره راځي صحتمند څه ته وي تندرست جس کی صحت اچھی ہو تندرست وي چې د چا صحت اخوي جو بیماریوں سے بچا ہوا چې څوک د بیماریوں نه بچ وي هغه ته صحتمند وي غذا څه ته وي کانا روټي ته وي غذا خوراک ته وي غذا آپ نے کیا سمجھا تاسو صحیح دکړل مونږ بدی کی دکړل چې تاسو ته مشران څخه خبرو کی نو هغه خبره ډایرک منل پکار دي صحیح ده او خسته اخلاق مظاهره کول پکار دي او بل دا خبره بدی کی مونږ وکا چې یو قسم خوراک نه دی کول پکار ټول نعمتونه د الله تعالی خورل پکار یا کو سبزی ده دال دی گوشت صحیح ده ټول چیزونه خورل پکار دي یو چیز یوازې نه دی خورل پکار دي سره زمونږ صحت تر فائدہ وی فائدہ من وی ټیک شو دویم نمبر راځي سبق کے مطابق جملوں کو نمبر دے سبق مطابق تاسو دی جملو لا نمبر ور کوي ګوره دلته راغلی دی جمله سره ګوره امی جان نے مزیدار سالن بنایا بچوں نے شوق سے کھایا دا کوم جمله دا ګوره 5 نمبر جمله دا موږ په سبق کې ویل دلته تاسو 5 واچوي ټیک شو امی جان مزیدار سالن جوڑ کو اور مشوانوں پر شوق سره خړو دویم ګور سره جی امی جان نے بتایا کہ دال اور سبزی دونوں اللہ تعالی کی نعمتیں ہیں امی جان ویلی چې دال او سبزی دا ټول د الله تعالی نعمتونه دي ټیک شو کنه دا دوانه د الله تعالی نعمتونه دا سوم نمبر جمله دا 4 نمبر جمله دا دته بداشان 4 واچوي ټیک شو اولنی جمله دا وګوره اولی ورته لیکلای دی 1 سبزی والے نے आवाज लगाई پہلا سبزی والا راغلو کنه کوسه کی आवाज ولا ګل نه دا لومبي جمله دا ٹھیک شو بیا راځي ګوره زارا نے کہا آج ہم دال پکائیں گے زارا ویلی چې نن به مونږه دال پخو دا سوم نمبر جمله دا 3 نمبر جمله دا ٹھیک شو بیا سره راځي عارف نے کہا آج ہم پالک پکائیں گے عارف ویلی چې نن به مونږه پالک پخو دا سوم نمبر جمله دا 2 نمبر جمله دا دویم نمبر جمله دا دته به 2 دا شان ولی کوي دا اول نمبر شو ٹھیک شو دا کمپلیٹ شو نیکسٹ راځي 3 نمبر خالی جگہ پر کرے خالی ځای راکړي وای دا فل کوي گورا سبزی والے نے ڈیش لگائی آلو پیاز ٹماٹر گوبھی پالک لے لو سبزی والے نے پڈیش کی سرا جی سبزی والے نے
आवाज लगाई. صحیح ده کنه؟ سبزی والا आवाज وکړو، आवाज یې ولګولو چې راشي ټماټر پیاز ګوپی پالک واخلئ. دویم راځي سبزی والا ډیش میں آیا تھا، سبزی والا گلی میں آیا تھا، سبزی والا په کوڅه کې راغلی و کنه، گلی به ولیکئ په دې ډیش کې. نیکسٹ راځي امی جان نے سمجھایا کہ ہمیں دال اور سبزیاں ډیش کې بس راځي دال اور سبزیاں دونوں کھانی چاہیے، مونږ دال او سبزیانې دواړو خوړل پکار دي. ٹھیک شو. او بل سره راځي زارا نے ډیش کی بجائے دال پکانے کی خواہش کی، نو زارا نے پالک کی بجائے، زارا ویلی چې د پالک په ځای به دال بنن پاخه کو. ٹھیک شو کنه، دلته پالک ولیکئ. لاسٹ ون راځي بچوں نے کھانا کھا کر اللہ تعالیٰ کا ڈیش ادا کیا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. چې کله ماشومان روټۍ خوړه الله تعالی شکر یې ادا کو. راځي ورپسې نیکسٹ پیج داو شو، پیج نمبر 130. 4 نمبر دی ہوئے سوالوں کے جواب لکھے، سوال نے رکڑی دے دی جواب تاسو لکھئی. الف نمبر عارف کیا پکوانا چاہتا تھا اور کیوں؟ عارف ویسو پخول غوښتل اولی د دې جواب ولیکئ. جواب نمبر 1 ورته لیکم، د دې جواب ولیکئ عارف پالک پکوانا چاہتا تھا. عارف پالک پکوانا چاہتا تھا کیونکہ اسے پالک پسند تھی، کیونکہ اسے پالک پسند تھی. صحیح نه؟ عارف پالک پخول غوښتل چې هغه پالک ساګ پاخه کی مور والا، او ځکه چې دغه پالک ساګ خواخو دا د دې جواب شو. اور پسې دویم راځي بھی دال سبزی اور گوشت کیسی غذائیں ہے، دال سبزی اور گوشت څنګه خوراک ته، د دې جواب بولی کوي. جواب نمبر 2 دال سبزی اور گوشت مفید غذائیں ہے، دال سبزی اور گوشت مفید مین فائدہ مند، غذائیں ہے فائدہ مند خوراکونه دي. ٹھیک شو. دی جواب تاسو داسې لیکلی شئ. نیکسٹ دریم نمبر راځي جیم نمبر صحت مند رہنے کے لیے کیا ضروری ہے، صحت مند اوسیدو لپاره، صحت مند وخت تیرولو لپاره څه ضروری دي، د دې جواب ولیکئ. جواب نمبر 3. ٹھیک شو. صحت مند رہنے کے لیے مختلف غذائیں کھانا ضروری ہے، صحت مند رہنے کے لیے مختلف غذائیں مختلف خوراکونه کھانا ضروری ہے، د صحت مند وخت تیرولو لپاره مختلف خوراکونه خوړل ضروری دي. دا د دې جواب شو. نیکسٹ راځي لفظوں کا کھیل. 5 نمبر مثال کے مطابق ہر لفظ کے آخری حرف سے نیا لفظ بنائے. دا ستاسو یو ایکټیویټی ده. صحیح ده؟ وی مثال مطابق د هر لفظ اخرنی حرف نه یو نوې لفظ تاسو به جوړوي. لکه وګوره سبزی اخره کې سره غلی یې، نو دلته بیا د یې نه ټکی جوړ کړی یاسر، بیا اخر کې سره غلی ری، نو دلته بیا د ری نه ټکی جوړ کړی رات. ٹھیک شو. نو نیکسٹ ورپسې راکړي دي تیتلی اخره کې یې راغلی، دا سبا ورپسې ټکی جوړ کړي، ورپسې به ټکی جوړ کړي چې یاد. صحیح ده؟ بل دال لاله نو ټکی به ورپسې جوړ کړي دی خوا چې دن. ٹھیک شو. بیا سره راځي داسې ټکی به جوړ کړي لکه فار ایگزامپل زه لیکم نمک، کاپ راله نو اوس به د کاپ نه ټکی جوړوي لکه څنګه کتاب، بیا به بیر راله لاست کې نو دینه به ټکی جوړ کړي چې بورا. ٹھیک شو. بل ټکی تاسو لیکلی شئ الماری، یہ راله لاست کې اوس به د یې نه ټکی جوړ کړي یقین. صحیح ده؟ نون راله اوس به د نون نه ټکی جوړ کوئ نسل. دا ټول به دغه شان ترتیب سره جوړوي ښه. بل ورپسې راځي لفظ زوات راله نو د زوات نه به تاسو ټکی جوړ کړئ ظلم، میم راله میم نه به ټکی جوړ کړئ مثال. ٹھیک شو. نیکسٹ راځي فار ایگزامپل لغت ما ولیکل لغت، نو تی راله د تی نه به ټکی جوړ کړئ تاج، او بیا جیم راله نو د جیم نه به ټکی جوړ کړئ چې جوتا. ٹھیک شو. دا ټول ټکی مونږ جوړ کو، دا د سټوډنټ لپاره دی چې دا صحیح طریقې سره دغه شان فیل کی، تاسو پریکټیس به مو شي، زده به مو شي. صحیح ده؟ راځو نیکسٹ پیج ته. پیج نمبر 131. مل کر کرے بات را یوځای شي او دا خبر وکي. صحیح ده؟ وہ 6 نمبر دے دی ہوئی تصویروں کو غور سے دیکھیں، ان تصویروں کے بارے میں ایک دوسرے سے بات چیت کریں. کوئی تاسو دی تصویر ته وګورئ او دی تصویر باره کې یو بل سره خبرې وکړئ. ٹھیک شو. نو دوی تصویر ته وګورئ چې بدی کې څه دي، بدی باره کې تاسو یو ګوره دا یو پکچر راکړی دی، یو دا دی یو دا دی. ٹھیک شو. چې دلته سره روان دي او دلته څه کېږي، نو دا زه تاسو ته دلته په کاپۍ کې لیکم چې دی پکچر کې څه روان دي. ګوره ښه تصویر ته ګوره، هغې مطابق دلته لیکو. ګوره تصویر ته به ګورو، لکه لومبی به ولیکو. ګوره ښه بات چیت دی، سبق نمبر 10 دی. صحیح ده؟
आज क्या पकाए دا नوم دی आज क्या पकाए. نو زه به ولیکم چې څنګه کانے کا وقت پیرنۍ جمله ده. کانے کا وقت صحیح ده. د روټۍ وخت امی جان نے پکچر ته ګورئ ها د تصویر ته ګورئ. د روټۍ وخت امی جان نے دسترخوان لگا دیا. مور دسترخوان لګول او دسترخوان خور کړو. امی جان نے دسترخوان رگزین خور کړو. صحیح ده. روټۍ د پاره دسترخوان لگا دیا یو جمله شو. نو بیا امی جان دلته ولیکو ټیک شو. بل جمله سره راځي امی جان نو تسوي امی جان خبره کوي ٹھیک ده. بچو کانا کالو. امی جان ماشومان دوی چې ماشومانو زامنو بچو روټۍ وخوري ٹھیک ده. نو بیا سوي ګوره بل جمله وسولي کو. فار ایگزامپل دا یو زوی دی هغه احمد نوم دی. نو احمد امی جان ته سوي امی جان ٹھیک ده میں ہاتھ دو کر آتا ہوں. صحیح ده. خپل مور ته وایي چې زه لاسونه وینځم او راځم. دې تصویر کې ګورئ لاسونه وینځي کنه. نو دې نه بعد بیا بل جمله سلی کلی شي. صحیح ده. فار ایگزامپل دا د دې خور ده بانو نوم لري. صحیح ده. غیله موږ احمد نوم ورکو دل ورکو بانو. نو بانو بیا سوي امی جان خپل مور امی جان ته سوي میں نے ہاتھ دو لیے ہے. صحیح ده چې امی جان ما لاسونه انځلي دي ٹھیک ده. بل څه جمله لیکلی شي بیا ورله امی جان سوي چې امی جان ورته خبره کوي دسترخوان پر کانا لگ گیا ہے کالو. صحیح ده چې دسترخوان باندې روټۍ پرته ده روټۍ تیاره ده او هغه اخري ٹھیک ده. نو بیا ورته ماشومان څه جواب ورکوي بچې. ماشومان جواب ورکوي امی جان ٹھیک شو. بچے امی جان اور ابو جان ماشومان او امی جان او د هغوی پلار ابو جان کا انتظار کر رہے ہیں. اوس دلته ناست دي روټۍ ته ماشومان او د هغوی مور څه کوي د خپل پلار ابو جان انتظار کوي. نو دا یو خاکه غوندې وه. تصویر ته مونږ وکتل هغې مطابق دلته مونږ یو څو خبرې تاسو ته یو څو جملې ولیکلې. نو تاسو دا یو اکټیویټي ده هر سټوډنټس د دې مطابق هغه آیډیا راغستلی شي. خو ستاسو اسانتیا دپاره ما تاسو ته دلته ولیکلي ٹھیک ده. راځو نیکسٹ ورپسې راځي قواعد سیکھے. قواعد زده کول دي. دیے ہوئے جملوں پر غور کرے سوچے کہ تا تی اور تے کہاں استعمال ہوتے ہیں. جملې راکړي دي په دې باندې غور وکړئ او سوچ وکړئ چې تا تی اور تے کوم ځای کې استعمالیږي. همدا تا تے تی دا مونږه لاست سبق کې هم ایکسرسایز کې هم مونږ ویلیو. صحیح ده. لومبی راځي عمر اسکول گیا تا. صحیح ده. عمر سو سکول ته تللی و. دلته تا راغلی دی ګوره یوازې دی تا راغلی دی. سارا کتاب پڑھ رہی تھی. سارا جنۍ ده نو پڑھ رہی تھی تی راغلی دی. عمر اور سارا مل جل کر کھیلتے تھے. دو شو عمر اور سارا نو مل جل کر کھیلتے تھے. ګوره تی به بیا راځي چې کله کسان ډیر شي جمع شي نو بیا به تی راځي. چې جنۍ وي تی به راځي او چې هلک وي تا به راځي. تا تی یا تے لگا کر جملے مکمل کرے. پر جملے راکڑی بدی کہ تا تی یا تے وہ لگوئی جملے مکمل کی. کل میں اور ابو جان سبزی منڈی گئے. لوگ سبزیاں اور پھل خرید رہے. ڈیش ہم نے بھی مختلف سبزیوں کی قیمت پوچھی. آلو سستے. ڈیش بینڈی بہت مہنگی. ڈیش ہم نے چند سبزیاں خریدی. پھر ہم نے پھل خریدے. ان میں سے ایک آم خراب. ڈیش ہم نے اس کے بدلے دوسرا آم لے لیا. خریداری کے بعد ہم گھر واپس آ گئے. نو بدی کہ بوز دا تا تے تی دا بواچو. صحیح دا. پرون مونږه ابو جان سبزی منډی ته تللیو او لوگ سبزیاں اور پل خرید رہے او خلکو سبزیانې او فروټي خرڅول. نو دی ډیش کې سره راځي ډیش کې به تاسو ولګوئ پهلنی کې راځي خرید رہے تھے. صحیح ده. دلته به تے ولګوئ. بیا هم نے بھی مختلف سبزیوں کی قیمت پوچھی. آلو سستے او دی ډیش کې سره راځي آلو سستے تے. صحیح ده. آلو سو سسته او آلو ډیر دي کنه نو آلو سو سسته او ارزانو ټیک شو کنه. نو به دی ډیش کې تاسو تے ولګوئ. بلو پس راځي بینډي بہت مہنگی. ګوره بینډي ډېرې شوې مہنگی تی دلته به تی ولګوئ ٹھیک شو. ہم نے چند سبزیاں خریدے. پھر ہم نے مونږ یو څو سبزیانې واغستې او بیا مونږه فروټ واغستل. ان میں سے ایک آم خراب تھا. بدی کې یو آم خراب تا نو دلته به تا واچو آم خراب تا ٹھیک شو. ہم نے اس کے بدلے دوسرا آم لے لیا. خریداری کے بعد ہم گھر واپس آ گئے. مونږه په هغې په بدله کې بل آم راکو ٹھیک شو. آم غستو او هغې خریداری نه بعد د غستولو نه بعد مونږ واپس کور ته رالو. دا مو شو. ورپسې نیکسټ راځو پیج نمبر 132 پیج ته. پڑھیے.
दी हुई عبارت کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھے عبارت را کړی دی تاسو وایي دا درست تلفظ اور روانی سره وایي ګوره سبزیوں کے بہت سے فائدے ہیں आलू हमें ताकत देता है गाजर दिमाग और आंखों के लिए मुफीद है भिंडी हमें ठंड और जुकाम से बचाती है टमाटर भूख लगाता है प्याज खाने से इंसान कई बीमारियों से बचा रहता है दा इबारत दा तासु रीड की तलफ़ुज़ इज़ कुछ नया लिखे सनवी वो लिखे 8 नंबर अल्फाज चुनकर 4 से 5 जुमले लिखे हर जुमले के आखिर में खत्मा बी लगाए دي نشان ته سوی ختمه الفاظ وای تاسو وګورئ صحیح ده راغونډې کوي پکې یو 4 5 سلور یا 15 جملې ولیکئ او هر جملې اخر کې وای ختمه دا نشان ولګوي لکه دا وګورئ دا یو سوټه کې راکړي دي اوس به د دې نه موږ جملې جوړو ښه لکه دوی دلته یو جمله جوړه کړې ده ګورئ वो सब्जियां शौक से खाता है वो सब्जियां शौक से खाता है یو جمله شو موږ به دا نور جملې دلته تیارو صحیح ده مېری خوراک زمون خوراک یادې لکه اوس موږ لیکو دویم جمله به ولیکو چې هم پکشتا نو هم ولیکو هم सब्जियां शौक से खाते हैं शौक से खाते हैं دلته به ولیکئ ٹھیک شو کنه بل بس جمله ولیکئ بل به ولیکئ چې मैं پکشتا मैं पल शौक से खाती हूँ मैं पल और शौक से खाती हूँ ٹھیک شو मैं पल शौक से खाती हूँ دا بل सही था वो करेले शौक से खाते हैं करेली पर शौक से रखरी बला जुमला बसूली कई कि मैं सब्जियां मेरा गले मैं सब्जियां शौक से खाता हूँ ز सब्जियानी पर शौक से रखरमा बस काता او काती او काते دا جملې دا بتاسو استعمالوي صحیح ده کنه دا تیار شو لاست ون کې بزولي کوي چې हम पल शौक से खाते हैं हम पल शौक से खाते हैं ٹھیک شو دام تیار شو राजू ورپسې नेक्स्ट पेज नंबर 133 आओ करे काम राजी सकारो कई सही था गोरसवई 9 नंबर घर से फेरस बना कर लाए कि इस हफ्ते में आपने किस दिन क्या लिखाया हाँ गौर करे कि क्या आप मुतवाजन गजा खाते हैं घर न तासो फेरस जोड़ कई और रावड़े چې بدی हफ्ते کې تاسو سو خړل सही था متوازن فود دی सही था بهترین خوراک دی هغه تاسو خوري او کنه نو ګوره یو چارت جوړ کړی یو ټیبل جوړ کړی د دین دی دا ورځې دي پیر منګل بدھ جمعرات جمعه هفته اتوار آج کیا پکایا او سم بخړی سم خوړل صحیح ده کنه لکه اوس پیر ورځ دا نو فار ایگزامپل تاسو لیکلی شئ چې نن تاسو سو خوړله فار ایگزامپل ځلی کم پیر دلته بولی کوي چې دال گوشت تاسو پیر پورز دا خوړل ٹھیک شو بلې منګل پورز هم سو خوړل الو پالک مو خوړل صحیح ده بدھ پورز هم سو خوړل قورمه مو خوړله جمعرات پر ورځ هم څه وخوړل کدو ټیک شو کدو لیکلی شي جمعه پر ورځ هم څه وخوړل مټن کړای ټیک شو بل څه لیکلی شي هفتې پر ورځ بولی کوي چې بینډي او بل د اتوار پر ورځ بولی کوي چې بریاني صحیح ده کنه لکه دې نه علاوه تاسو خپل لیکلی شي چې څوک څه خوري صحیح حساب کم ډیټیل چلی هغه بدلتا تاسو خپل حساب سره خپل نمونه ولیکئ کم خوراک کوي پالک خوري دال خوري کلول خوري غوښه خوري سبزی خوري ټول بدلته ولیکئ ٹھیک شو 10 نمبر راځي امی ابو سے سوالات کیجئے اور جاننے کی کوشش کیجئے کہ خپل مور او پلار نه سوالات وکئ او داغي باغی باندې ځان پوي کوي صحیح داغي نه ځان پوي کوي कोशिश कई कुरा लुम्बे सवाल आजी कौन कौन सी सब्जियां सर्दियों में उगाई जाती है कमी सब्जियां په یخنانو کې وای سکیږي راخیږي یخنانو کې خلک کری نو د دې جواب تاسو دلته لیکلی شئ زه ورته لیکم ګوره دغه شو پهلنی نمبر به ولیکو چې گاجر मूली मटर और शलजम वगैरह ٹھیک شو نو دا سبزیاں دا پکې راځي کون کون سی سبزیاں سارا سال بازار में मिल जाती है کم سبزیاں ټول کال په بازار کې ملاويږي د دې جواب هم تاسو دلته لیکلی شئ چې آلو پالک صحیح ده او بل بسولی کوي بڑی مرچ ادرک او پیاز وغیرہ دا سبزیاں ملاویږي تاسو نورم لیکلی شئ که تاسو مایند کې راځي صحیح ده بل ګرمیوں में कौन कौन से फल होते हैं په ګرمیانو کې کم فروټ وي د دې جواب تاسو لیکئ لکه زه لیکم چې شي آم خربوزه صحیح ده ام وي خربوزه وي اندوانه وي تربوزه دا ټول سیزونه وي ښه انګورو دا په ګرمیانو کې وي او بل الو بخاره یاد دې الوچه چې ورته وایي الو بخاره اور خوبانی وغیرہ ٹھیک شو نام لیکلی شئ
بل پسې راځي کون کون سی سبزیاں ګرمیوں میں اگائی جاتی، کمی کمی سبزیاں په ګرمیانو کې راځي. صحیح ده کنه؟ لکه ځینې کوم چې کریلې سبزیانو خبره کوي ښه، بینډي، دین علاوه ټینډې شوي، بینګن شو. صحیح ده؟ بل پکې څه بینگن وغیرہ بس دا سیزونه تاسو لیکلی شئ. کون کون سی سبزی سب سے زیادہ کھائی جاتی ہے، کمی کمی سبزیانې ټول نه زیات خوړل کیږي. د دې جواب تاسو لیکلی شئ لکه آلو، پیاز، ٹماٹر وغیرہ. نور هم لیکلی شئ چې کمی زیات استعمالیږي. صحیح ده؟ خلک یې خوري. سردیوں میں کون کون سے پل ہوتے ہیں، په یخنیانو کې کم کم فروټ وي، د هغې نومونه ولیکئ. صحیح ده؟ سیب، انار، مالټا او بل موسمي اور کیلا، دا سیزونه وغیرہ. ټیک شو؟ دا په یخنیانو کې وي. دا د دې جوابات شو. نو خپل والدینو سره به کینئ، هغوی مخکیني خلک دي، هغوی ته پته ده د دې سیزونو، نو ځکه تاسو له به د دې جوابونه هغوی درکوي. امید لرم تاسو به په سبق نمبر 10 باندې پوه شوي وئ. دا د هغې مشق وو، مونږه لیسن هم ویل او بیا مشق هم وکړو. انشاءالله بله ویډیو کې به بیا کم پیج نمبر 134 دی او سبق نمبر 11 دیس ہمارا پاکستان، ډېر ښکلی انټرسټینګ سبق دی. صحیح ده؟ دا بیا تاسو له درکو. زمونږ ویډیو سرته ورسېده، امید لرم تاسو به دې باندې پوه شوي وئ. که چېرې به دې ویډیو باندې تاسو رسېدلي وئ او تاسو له څه هیلپ درکړی وي، نو پلیز زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ، YMS لرنرز لایک کړئ او شیر کړئ خپل فرینډ سره. انشاءالله بله ویډیو کې به ملاقات به کوو. الله حافظ.